السلام علیکم ایوریون ویلکم ټو محمد امیر افیشل زم تاسو ورو تاسو منټور محمد امیر جی سټوډنټس په لیکچر کې مونږه ډسکشن کوو د لوکل ان ګلوبل فنکشن په اړه کې صحیح ده د دې مخکې مونږه سټیټیک ویریبل باندې کلاس اغستو دا غینه مخکې مونږه چې کوم کلاس اغستو هغه زمونږ په لوکل ویریبل او په ګلوبل ویریبل باندې صحیح ده نو ګوره د لوکل او ګلوبل ویریبلز د لپاره چې کوم کنسپټ مونږ ویلو هغه سیم کنسپټ هغه سیم پیرامیټرز چې کوم د لوکل او ګلوبل ویریبل لپاره مونږ ویلو هغه زموږ سره په لوکل فنکشن او ګلوبل فنکشن کې دلته کنسپټ اپلیکیبل دی صحیح ده لکه څنګه دلته مونږ خبره کلی واره د اویلیبিলিټي اند اکسیسیبিলিټي اف د لوکل اند ګلوبل فنکشن هغه قصه ته هم سیم ده تغیر کم لایف ټایم کې سره هغه هم زموږ سره د لوکل او د ګلوبل ویریبل د لپاره چې کومه ته مونږ ډیسکس کړو هغه زموږ سره په لوکل او په ګلوبل فنکشن باندې هم اپلیکیبل ده لکه زموږ سره خبره د لوکل فنکشن او لوکل فنکشن زموږ سره لکه دا مونږه سره یوزر ډیفاین فنکشن کم چې دا غي د کم لکه مونږ خبره کړو چې زموږ سره زموږ د یوزر ډیفاین فنکشن 3 مین ټایپ سي چې دا غي فنکشن پروټوټایپ فنکشن ډیفینیشن فنکشن کالیږي نو چې کله مونږ یو فنکشن راوالو د دې چې لکه مطلب سوري مونږ کله یو فنکشن ډیکلیئر کو یوزر ډیفاین فنکشن مونږ ډیکلیئر کو او دا غي پروټوټایپ مونږ په بل فنکشن کې هغه ډیکلیئر کو نو مطلب پر کوم فنکشن کې دا پروټوټایپ مونږ ډیکلیئر کو د دغه سره د دې فنکشن کنټرول بیا ټولي او دغه فنکشن د بهر د فنکشن مونږ شو اکسس کولای لکه اوس تاسو ډېر کنفیوز کیږئ لکه دا اکسس کولای شو دغه واغه او دا فنکشن داسې قصه کوم لکه څنګه تاسو به داسې ډېر کنفیوز شئ سمپل لیټ سپوز دلته زما سره زه یو علامه د ډیس په نوم باندې مطلب ډسپلی په نوم باندې ځان سالمه یو یوزر ډیفاین فنکشن صحیح ده او دې لیټ سپوز ما یو ایکس چې کوم دی ایکس ویریبل مې دینه څه کو هغه از ا پیرامیټر پاس کو ته دې باندې کې زموږ سره دې کار دی چې سمپل دا وایي چې ریزلټ لیټ سپوز دلته چې یاره سوري ریزلټ اس صحیح ده دا لیټ سپوز ما سره ریزلټ دی چې مطلب دا ایکس ویریبل سمپل ماته څه کې د بیرته سی اوټ کوي او دلته ماته د میسج سی اوټ کی چې ریزلټ از او د ایکس ویریبل څه چې کوم ویلیو د ماته سمپل څه کوي هغه مال راکړي په مین فنکشن کې تاسو کار کوم بچی دی لوي شه چې زه یو لیټ سپوز ما یو ا ویریبل ډیکلیئر کو او د رن ټایم کې د یوزر نه سویل علم چې د ا ویریبل ته اساین کی اوکے شو د دې نه بعد دا کار کوم بچی دی لوي شه چې ها دا وشو بیا زه دا ډیس چې کوم فنکشن دی د دې نه څه کوم دا ا تی دا ا ویریبل تی پاس کوم صحیح ده دا مې تی پاس کو اوس دې ا دا کوم یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم دا څه کوم د دې فنکشن ډیفینیشن مطلب زمين فنکشن تیار دلته ډیکلیئر کوم دا زموږ سره یو فنکشن دی صحیح ده داسي د دې فنکشن ډیکلیریشن سره دا مسټ دی نو مر دې فنکشن ډیکلیریشن دلته وکړو تاسو ته وګورئ چې پته یي چې په یوزر ډیفاین فنکشن کې زموږ سره 3 مین پارټس یو زموږ سره فنکشن ډیکلیریشن دویم زموږ سره فنکشن ډیفینیشن او تړو زموږ سره فنکشن کالینګ نو ګوره دې فنکشن د لپاره ما یوزر ډیفاین فنکشن د لپاره ما فنکشن ډیفینیشن دارې دلته څو کو فنکشن ډیکلیریشن مو کو او دا زموږ سره دې فنکشن ډیفینیشن دی او دا زموږ سره په دې فنکشن کالینګ شو مطلب د دې یوزر ډیفاین فنکشن چې کوم درې ونه ډیمانډز هغه موږ پوره کړی اوس دې پروګرام کار سمپل سره چې دلته موږ اول زموږ سره پروګرام رن شي یو بلیک سکرین به کار به ټک ټک کوي مطلب به دا چې دی ا ویریبل ته تاسو ویلیو اساین کړه یا کله ته لیټ سپوز ته یو میسج سی اوټ کې چې انټر سم ویلیو ټو ا ویریبل صحیح کدا چې کوم چې ا ویریبل چې مطلب ا ویریبل ته تاسو ویلیو څه کاغه ته ورواچو صحیح ده کدا چې موږ کوم موږ به ا ویریبل څه ویلیو ورواچو او دغه د دې چې کوم ویلیو موږ ورواچو دغه د اوټ د دغه ویلیو په سکرین باندې پرنټ کول لپاره به زموږ سره موږ د فنکشن انټروډیوس کړو د فنکشن په مدد سره موږ څه کوو دغه ویلیو بره دغه ویریبل نه بیرته سمپل اوټپوټ کوو سمپل زما مطلب دا یو ایزي پروګرام دی چې مطلب ته موږ ویلیو انټر کوو موږ ته بیرته شو کی کنه دغه خو تاسو کول دي زما مین مقصد صحیح ده دلته مالا یو ایرر راکو نو بالکل دلته موږ ا ویریبل ته پاس کوو ایکس تیر پاس کوو صحیح ده نو تاسو موږ پروګرام اوټپوټ کته شي دلته ورته تاسو نه په یو یلو سکرین باندې تماته چې وارننګ ریټرن مطلب تاسو ریټرن سټیټمنټ دغه نو کو دغه آپشنل دی ولکه بیا تاسو کولای خپل عادت به موږ جوړ کو چې موږ به ریټرن سټیټمنټ داسو کو دا موږ خپل پروګرام کې لیکو صحیح ده مطلب سمپل ولیکم ریټرن او 0 لیټس سپوز 0 ماته ریټرن کوي انټیجر ټایپ ویلیو اوکے ها اوس اول نه میشي تاسو کته چې موږ ته په سکرین باندې شو چې انټر سم ویلیو ټو ویریبل ا ویریبل صحیح ده سپوز ما 13 ورته ما انټر کوم دا مال سمپل سو کې چې ریزلټ اس 13 اوس دا ریزلټ اس 13 دا موږ ته زمونږ د کوم فنکشن چې و دغه په تر باندې دا ریزلټ موږ ته شو اوس په دې کې موږ خبره زموږ کوم مین خبره غواړو د لوکل ویریبل د لوکل فنکشن ساري د لوکل فنکشن خبره داره بچي د لويشه چې کچرته زدا سی وکما که زه چرته داسې وکم چې ها اوس دا کار کوم لیټ سپوز یو بل فنکشن انټروډوس کوم کنه لوکل ویریبل
د لوکل ویریبل مین کنسپټ دا رګور چې دی فنکشن ډیکلیریشن کله ما په دی بل فنکشن مطلب د دی فنکشن ته دی کم ډیس فنکشن چې دی ډیکلیریشن ما په مین فنکشن کې دننه کړی دی مطلب دا چې دا ډیس فنکشن ما باوند کو دی مین فنکشن ته مطلب د دی مین فنکشن کې ډیکلیریشن مطلب دا شو چې لکه مین فنکشن ته به صرف د مین فنکشن اکسس کولای شي ستانه علاوه بر د اچا د دی مین د ډیس فنکشن څخه کار نه نو دا ډیس فنکشن چې کوم زم سره دی دا صرف او صرف مین فنکشن اکسس کولای شو د مین فنکشن نه علاوه کوم چې بل یو فنکشن کې دا ډیس فنکشن اکسس کول هلته موږ ته ایرر راځي لکه لیټ سپوز زه بل یو لیټ سپوز ما د نیکسټ په نوم باندې نیکسټ په نوم باندې یو فنکشن یو یوزر ډیفاین فنکشن انټروډیوس کړم او دین هم داسې یو انټیجر سی لیټ سپوز ما څه کوم ته پیرامیټر پاس کوم د فنکشن باډي کې هم څه وکم دې فنکشن باندې کې زه سمپل لیټ سپوز دا ډیس چې کوم دی یا یو ویریبل دی زما سره لیټ سپوز زه به یو ویریبل زی په نوم باندې ما سره ویریبل ته مې 10 اساین کو اسی لیټ سپوز ګور کنه په دې په باډي ما سمپل یو 10 ته یو ویریبل زد ته مې 10 اساین کو او زه زما سره کوم ډیس ویریبل زم چې د ډیس ویریبل په تر باندې زر دی زد چې کوم ویلو ما 10 وراچیل دا د دې ماته داسې شو شي چې ریزلټ ایز اول تر بیا دا 10 شو شي صحیح دا ډیره سمپل چې دا زد څه کوم دا ته ایز ا پیرامیټر سوري ایز ان ارګومنت پاس کوم سره فنکشن کالینګ کی ایز ان ارګومنت مارا پاس کو وس زه سمپل بدغه دا زما مین فنکشن دی نو سمپل په دې مین فنکشن کې به زه دغه نیکسټ چې کوم زموږ سره زموږ فنکشن دی دا زه کال کوم او دینه دا ای دلته ما پاس کو صحیح ده ایز ان ارګومنت اوس زه دا کله دا پروګرام رن کوم نو ګورم خو دا خبره وکړه چې دا ډیس ویریبل موږ لوکلی چې دا فنکشن زموږ سره لوکلی انټروډیوس کړو موږ چې لوکلی انټروډیوس کړو نو مطلب زموږ دا چې دا د ډیفینیشن یا پروټوټایپ چې کوم دی سره ډیکلیریشن یا ته پروټوټایپ وایي هغه مال په مین فنکشن کې دنه انټروډیوس کړی دا زموږ سره وس یو لوکل فنکشن دی چې کله لوکل فنکشن دا خو د مین فنکشن بار اکسس کولای نشو چې نشو نو دلته څنګه ما په نیکسټ فنکشن کې دنه دا ډیس فنکشن کال کو چې ډیس فنکشن زموږ سره لوکل فنکشن دی ګورو چې موږ زموږ پروګرام ایرر راکړي او کنه راکړي نو تاسو کته چې دلته موږ ایرر هغه موجود راغی او ایرر موږ دا وایي چې ډیس واز ناٹ ډیکلیرډ ان دس سکوپ مطلب وایي دا ډیس ویریبل چې کوم دا زموږ سره په دې سکوپ کې مطلب سکوپ څخه په دې پلیس کې یا په دې پروګرام کې په دغه ځای کې زموږ سره موږ نشو اکسس کولای دا ډیس چې کوم فنکشن دی صحیح ده ځکه نشو دا زموږ سره موږ یو لوکل فنکشن هغه انټروډیوس کړو اوس راځو خبرې ته راځو بچي د ویشه چې لوکل ویریبل باندې تاسو لوکل فنکشن باندې تاسو پوه شئ ګوره ته لوکل ویریبل بار هم دا سیم هغه کنسپټ دی لوکل فنکشن زموږ سره به هر هغه فنکشن چې کله هغه یو فنکشن به بل فنکشن په باډي کې هغه پروټوټایپ هلته موږ ډیکلیئر کړو نو لکه لیټ سپوز د دې ډیس فنکشن دا زموږ سره یوزر ډیفاین فنکشن دی خو د دې پروټوټایپ ما په دې مین فنکشن کې دننه انټروډیوس کړو نو دې مطلب دا شو د ډیس فنکشن چې څومره دې سره انټریکشن سم هغه مین فنکشن کې دننه موږ کولی شو مین فنکشن نه بهر نشو مطلب دا هغه ټول کنټرول کمانډ د مین فنکشن سره خو که چېرته موږ ټول فنکشن سکو لکه د مین فنکشن لکه اوس لیټ سپوز دا څه اوس پیغام دا زم د ښه یار زمان لږ ګډوډ شو دا قصه که بل خبردار چې دی چې کوم اکسیسیبিলিټي ده صحیح ده هغه زموږ سره دا پوره سپر دا پروګرام کال شو نو دی که زموږ سره دا میموري چې کوم دا بس کې سپیس اکوپای کوي چې کله دا فنکشن کال کیږي نو دا زموږ سره میموري کې هیڅ ځای دی لپاره نه اکوپای کیږي صحیح ده اوس خبره کو د ګلوبل فنکشن باره کې نو که چېرته د ګلوبل فنکشن سره دا قصه چې یاره مونږه لیټ سپوز ته دی زما سره دا یو ډیس فنکشن دی صحیح د دې ځای زه دا کنټرول کوم دا فنکشن ډیکلیریشن که دا فنکشن زه ډیکلیئر کوم ګلوبلی مطلب څه دلته ما څه کړو دا مې ګلوبلی ډیکلیئر کو صحیح ده در دې سپیس مطلب د هر یو فنکشن نه بهر مې دا ډیکلیئر کو او د سمپل داسې وکړم چې یار دا نیکسټ فنکشن هم زه کوم دا ګلوبلی ډیکلیئر کوم دا کنټرول سی ان هیر کنټرول وي دا دواړه فنکشن چې کوم دي دا ما څه وکړو دا ما ګلوبلی ډیکلیئر کړل مطلب دا اوس موږ په خپل پروګرام کې په هر ځای کې چې کوم ځای کې ته اکسس کول غواړې دا دواړه فنکشن تاسو اکسس کولی شئ ځکه دا اوس موږ ګلوبلی ډیکلیئر کړل ګوره د مین فنکشن کې اوس ما یو هم فنکشن هغه سټیټ سمپل مې دا فنکشن دلته صرف کال کړل دي نور په دې کې ما فنکشن ریګارډینګ هیڅ هم نه لیکلي نو ګوره زه سمپل اوس که دا پروګرام رن کړم دا ګوره دا پروګرام زموږ سره رن شو په دې پروګرام رن کولو کې ګوره دلته موږ څه اولنی میسج موږ ته راغی اول موږ څه کړی اول موږ ډیس فنکشن کال کړی اولنی کار زموږ سره مین فنکشن کوو چې موږ یو میسج شو پاس کړی سټیټمنټ زموږ دا چې انټر سم ویلیو دا لکه تاسو کتی شئ داسې به زه کوم ګوره انټر سم ویلیو چې کله زه څه ویلیو انټر کوم هغه به د ای ویریبل ته اساین شي دلته سی ان ای لیټس سپوز ما 80 انټر کوم چې کله 80 وزه انټر کوم بچی د لویشه 80 زما سره اولنی میسج را چې ریزلټ از 80 ما ته زما چې کوم ډیس فنکشن و هغه مال دا ریزلټ راکو کوم چې ګلوبل فنکشن او بل زما ته ریزلټ راغی چې کوم نیکسټ په نوم زما سره بل یو ګلوبل فنکشن چې ریزلټ از 10 مطلب دلته وی ما 10 برابر کړی وکنه وی زموږ سره زیډ زموږ سره 10 برابر وکنه نو دا
ډیس فنکشن وسو کو دا 10 هم ته دی لکه مطلب د زد نه مونږه د ډیس فنکشن از زد مونږه از ارګومنت پاس کو دلته به سمپل دا کارو کما بچی د لوي چې دلته به اند اپ لاین پک پټ کما اند اپ لاین صحیح دا چې مطلب مونږ سره هغه دغه رانه شي صحیح دا لکه رزلټ مونږ چې کم کوو هغه سره خاطر سره اند اپ لاین څه وي د مسره وي خایات پته نه چې وای دلته موږ سره ایرر راکو دا کار به وکړو چې دومره مسله نه ده دلته مونږ سمپل یو اند اپ لاین چې کوم دی سی اوټ وکړو سی اوټ اند اپ لاین صحیح ده ایرر راکو دا ایرر ما دوم نو لوستو چې څه وي خو بس ټایم پرې وېست کوم صحیح ده بس سمپل ته ما اند اپ لاین واچو پر نیکسٹ ویریبل کوم ریټرن سټیټمنټ نه دی لګولې نو مال دغه وارنینګ دا زیړ لیکلو کې راکې تاسو وکړئ که تاسو نه کوئ څه مسله نه کوي دغه 99 لیټس ما پاس کو نو ګوره ریزلټ از 99 ګور دا سمپل پر ډیس فنکشن په درو باندې پر ماته 99 شو په دویم پر ماته چې کوم 10 شو چونکه په ما چې کنه نیکسٹ فنکشن کې دنه کوم ډیس فنکشن کال کړو نو په نیکسٹ فنکشن کې دنه مسره ویریبل زیو زی مرټن برابر کړو هغه می از ان ارګومنت ډیس فنکشن نه پاس کړو او ډیس فنکشن چې کله دلته ما دا از ان ارګومنت پاس کو تاسو کته شي نو ګوره دا 10 د مسره از ان ارګومنت پاس شو مطلب دا چې سمپل 10 د زد د مسره 10 برابر دی نو ډیس فنکشن کال دا چې دی دا ویلیو موږ ته پرینټ کی نو هغه دلته دی ډیس فنکشن کال کو ډیس فنکشن موږ سره میسج راغی چې ریزلټ از او دا زد از ان ارګومنت پاس شو 10 د مسره دا راغی صحیح ده دا چې تاسو دا چې یو دوه ویریبل چې کوم دی لکه مطلب یو دوه فنکشن د سی یوزر ډیفاین فنکشن کریټ کړي لکه سم په نیم باندې یو کریټ کړي او دا غي چې کوم دی لکه لیټس سپوز ا او بی والا ټول سین پای کې وکړي او بیا یو بل فنکشن آوټپوټ یا ډیس په نوم باندې یو بل فنکشن کریټ کړي یوزر ډیفاین فنکشن او دا غي چې کوم ا او بی په خپل کې جمع کول کوم ریزلټ هغه فنکشن په تر واسه مین فنکشن نه کال کړي تاسو هغه ځان اسایمنټ وکړئ به ماته کمنټ کې وایي چې تاسو وکړو کنه او کنه شو نو ډېر لکه ایزی دا ایزی کار وکړئ ول بیخي نارمل بیا تاسو چې کوم دی فردر په دی باندې د چې کوم ای آی ټول دي زموږ سره لکه چات جی پی ټي شو یا زموږ سره ډیپ سیک شو یا زموږ سره چې کوم د میټ ای آی شو یا زموږ سره نور چې څومره دي کنه نو په دغه باندې تاسو څه وکړئ هغه ته داسې وایي چې یاره ماله اسایمنټ لپاره داسې څه پروګرام زرا کا چې هغه په لوکل او ګلوبل ویریبل باندې بیسډ نو هغه تاسو لپاره پریکټس کین دا غي په تر باندې به تاسو هغه انډرستانډینګ دی خو پوښ شي لکه مونږ وایو کنه چې پریکټس میکس ا مین پرفیکټ سو دیټس why that's how we could say this okay so be practice and thanks for watching Allah Haman inshallah next class